السلام علیکم زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه د ټولو اول سر خبرونه د کرونا وایرس د خورېدو په رفتار کې قدری کمې راغلی دی. په تیرو 24 غنټو کې کرونا وایرس په ملکي 30 نور کسان وجلی دي. د غرنګې په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس د زرو نه زیات نوي مریضان ریکارډ شوي دي. نن د قومي سیملی او صوبایي سیملی په دوو سیټونو باندې زمینی انتخابات وشو. د نوخار نه د صوبایي سیملی نشست مسلم لیگ نون وګټه. د بجلی د یونټ په قیمت کې 8 پیسې کم د 1 روپۍ د سیوا کېدو امکان دی. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې د سینټ په انتخاباتو کې د پی ټی آی د ارکانو د اخیستو کوشش شروع دی. شبلی پراز ویلی دی چې د ذاتی تعلقاتو په بنیاد باندې جانګیرترین د اپیس شیخ د ګټې دپاره کوشش کوي. د توانایي وفاقي وزیر ویلی دی چې د تیرو حکمرانانو د نااهلۍ په وجه باندې د بجلۍ په قیمتونو کې اضافه کیږي. حکومت د پاسپورټ د پیس د کمولو اعلان کړی دی. په کراچۍ کې یو زوړ کور را پرېوتی دی چې په نتیجه کې د یو خاندان 4 کسان مړه شوي دي. په شیرګړ کې د روډ په پیښه کې 3 کم عمره ځوانان مړه شوي دي. په یوټیلیټي سټورونو کې یو ځل بیا د غوړو او خوراکي تیلو قیمتونه سیوا کړی شوي دي. په بھارت کې په یو کرکټ میچ کې یو بیټسمین د نزړه دوره شوې ده او مړ شوې ده. پاکستانی ځوانانو انجینرانو د پیسل د میچونو په دوران کې ګراوندونه په ډرون باندې د سنټایز کولو پیشکش کړی دی. د پیسل د پاره د تیاریانو سلسله جاری ده. د چوکو او چوکو د باران سلسله بعد خیالي د ورځې نه شروع شي. د کرکټ شایقین پیسیل قتلو ته لیواله دي. نن یو ځل بیا د ملک د نورو حصو په شان په خیبر پښتونخوا کې موسم خشک پاتې شو. نن ټوله ورځ په اسمان باندې نری نری وریځې خورې وې. اوس د دې خبرونو تفصیل. په ملک د کرونا وایرس د خورېدو په رفتار کې قدری کمې راغلی دی. کم چې د پاکستانیانو دپاره د خوشحالۍ خبره ده. په تیرو 24 غنټو کې کرونا وایرس په ملک کې 30 نور کسان وجلی دي. دې سره په ملکې دروسه پورې د کرونا وایرس له کبله د ټولو مړو شمېره 2520 ته رسېدلې ده. دغه رنګې د سرکاري عدادو شمار مطابق په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 2545 نوي مریضان ریکارډ شوي دي. نن د قومي او صوبایي سیملی په دوو سیټونو باندې زمینی انتخابات وشو.
دا نوخانه د صوبایي اسمبلی نشسته پی کې درې شپېتمه د غیر سرکاري نتایجو مطابق مسلم لیگ نون وګټه. د غیر سرکاري نتایجو مطابق د مسلم لیگ نون اختیار ولی په دې نشست باندې 21,102 فوټونه واخیسته. دغه رنګې د دمه د مقابل د پی ټی آی میا محمد عمر 10,003 فوټونه واخیسته. دغه رنګې د باقی دریو نشستونو نه په یو نشست باندې پی ټی آی، په یو نشست باندې مسلم لیگ، او په یو نشست باندې جمعیت علما اسلام ته برتری حاصله ده. د اطلاعاتو مطابق یو ځل بیا د بجلی قیمتونه د سیوا کولو امکان دی. سنټرل پرچیزنګ ایجنسۍ د بجلی د یونټ قیمت 8 پیسې کم 1 روپۍ د سیوا کولو درخواست کړی دی. وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې اپوزیشن جماعتونه له سنټ په انتخاباتو کې زمونږ خلک اخیستل غواړي. د زیاته کړه چې دا لا څنګه جمهوریت دی، د سیاستدانانو منډیانې لګېدلې دي. د دا خبرې په غازی بروته کې د شجرکاری د مهم د آغاز په سلسله کې تقریب د وینا په دوران کې کړي دي. بل اړخته وزیر اعظم عمران خان د سند اپوزیشن لیډر حالم عادل شیخ خلاف د دهشتګردۍ د مقدمې د درج کولو او د ده د کمرې نه د زهریله مار په برآمدګۍ باندې د خفګان اظهار کړی دی. وفاقي وزیر اطلاعات شبلی پراز ویلی دی چې د اسلام آباد نه د پی ټی آی د سینټ د امیدوار اپیس شیخ د ګټې دپاره جانګیر ترین د ذاتي تعلقاتو په بنیاد باندې کوشش کوي. دا توانایی وفاقي وزیر عمر ایوب ویلی دی چې د بجلی قیمتونه د تیرو حکمرانانو د ناهلۍ په وجه باندې زیاتولی شي. حکومت د پاسپورت د داخلي په پیس کې د کمولو اعلان کړی دی. په دې اعلان باندې په پوری توګه د عمل درآمد کولو هدایات جاری کړی شوي دي. دا اطلاعاتو مطابق په کراچۍ کې د یو زوړ کور چتر راپرېوتی دی چې په نتیجه کې د یو خاندان 4 کسان مړه شوي دي. په شیرګړ کې د روډ په پیښه کې 3 کم عمره ځوانان مړه شوي دي. د لونخوړ د علاقې ګلشن آباد 3 کم عمره دوستان په موټر سایکل باندې چکر له روان وو چې د شیرګړ پولیسټانې سره په شارای ملکړ باندې د دې موټر سایکل یو تیز رفتاره ډمپر ووهه چې په نتیجه کې دې د موټر سایکل سره د یو تیز رفتاره کوستر په مخ کې راپرېوته او دغه کوستر په دې باندې د پاسه تیر شو. په اطلاع مې راوېدو باندې د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په مخه باندې راورسېد او د دې مړی REC شیرګړ ته ورسول. په یوټیلیټي سټورونو کې د غوړو او د خوراکي تیلو قیمتونه یو ځل بیا سیوا کړی شوي دي. یوټیلیټي سټور کارپوریشن د غوړو د کیلو قیمت 40 روپۍ او د خوراکي تیلو قیمت 1.5 روپۍ لیټر سیوا کړی دی. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. د اطلاعاتو مطابق د بھارت پونه خار کې د کرکټ په یو میچ کې یو بیټسمین ته د زړه دوره وشوه او په موقعه باندې په میدان کې مړ شو. په میچ کې د بیټنګ د پاره په بالینګ هینډ باندې ولاړ و چې ناڅاپه راپرېوتو چې څنګه وکتلې شه نو مړ و. د کراچۍ د نېشنل انکویشن سنټر انجینرانو د پی سی ایل میچونو په دوران کې ګراوند په ډرون باندې د سینیټایز کولو پیشکش کړی دی. بل اړخته د خیالي دوره زینه د شروع کیدونکي پی سی ایل شپږم د تیاری د پاره د ټیمونو د نیټ پریکټس سلسله شروع ده. د اطلاعاتو مطابق د پی سی ایل د میچونو کتنې ته د کرکټ شایقین ډیر زیات لیواله دي. د کرکټ د ماهرینو مطابق به د خیالي دوره زینه په پاکستان کې د چوکو او چکو د باران سلسله شروع شي. اوس ګورو د موسم حال. تیر ورځ د بل د نورو ایسو په شانتې په خیبر پښتونخوا کې یو ځل بیا موسم خشک پاتې شو. البته د جمعې په ورځ باندې په اسمان باندې خال خال وریځې خورې وې. د ملک د نورو ایسو په شانتې خیبر پښتونخوا د سختې سوکړې سره مخ ده.
د کومې لکبله چې د غنمو په پیداوار کې د کمی د راتلو ویره پیدا شوې ده. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتون کو پښتو فائن ٹی وی سبسکرائب کئ، دا ټلای په بٹن غوته کې دی او دغه رنگی دا خبرونه کتنه د خپل ژوند معمول وګرځوي.